بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله موږ تاسو یو نوې سیریز سټارټ کوو، یو نوی پړاو به شروع کوو چې هغه موږ تاسو سره د ویډیو ایډیټر اپلیکیشن. انډرویډ کې موږ تاسو انشاءالله یو نوی اپلیکیشن سټارټ کوو چې هغه موږ تاسو سره دی InShot Application. InShot ویډیو ایډیټر اپلیکیشن. همدغه شان موږ سره مختلف قسمه اپلیکیشن شته د ویډیو ایډیټینګ دپاره چې د هغو څخه کیپ کټ دی تاسو ښه پېژنئ، کاین ماسټر دی تاسو ښه پېژنئ، فلمورا ده او وی ان ویډیو ایډیټر دی، پاور ډایرکټر دی، ډېر زیات اپلیکیشن شته دی. خو د هغو څخه ډېر اسانه او ډېر ایزي چې ډېر ښه کار پکې کېږي، پروفیشنل کار پکې کېږي، په ایزي او په اسانه طریقې سره کېږي، هغه موږ تاسو سره دی InShot اپلیکیشن. تاسو په پلی سټور ته لاړ شئ، پلی سټور کې ورته InShot ولیکئ، نو اټومیټیکلي به تاسو سره InShot ډاونلوډ شي، انسټال به درته شي. InShot اپلیکیشن زه تقریبا 4 کالونه استعمالوم، نو زما پکې الحمدلله پوره ایکسپیرینس شوی دی، تجربه پکې لرم. نو زه غواړم چې تاسو سره هغه مکمل تجربه په دغه څو ویډیوز کې شیر کړم. تاسو کوشش کوئ چې دغه ویډیوز مکمل در سره ګورئ، د ویډیو مه سکپ کوئ. نو انشاءالله موږ به تاسو سره د InShot اپلیکیشن په فول ډیټیل سره شیر کوو. راځو InShot اپلیکیشن موږ سره دا یو دی، د دې آیکن داسې دی، نو زور باندې کلیک کوم، ماته اټومیټیکلي InShot اپلیکیشن راځي. خو اوس دې په پرو ورژن باندې ډسکاونټ لګېدلی دی، د دې د وجې نه د دې دا بیکګراوند چې کوم دی، دا ډیزاین چې کوم دی، دا چینج شوی دی. ګورئ 50% آفر باندې لګېدلی پرو ورژن باندې. کله چې تاسو InShot اپلیکیشن اوپن کړئ نو دا به تاسو سره په دغه شکل باندې په نظر راځي. په دې کې دا اولینی ورژن دا موږ سره د دې نیم دی او دغه موږ سره پرو ورژن دی. که تاسو یې اخیستل غواړئ په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته وایي چې د کال چې کوم دی 2500 روپۍ تاسو نه دا کټ کړئ، خو تاسو ته پرو ورژن درکوي. ګورئ 60% آف، او چې میاشتې حساب ورته وکړي نو 208 روپۍ راځي تقریبا د میاشتې. خو زه ورته یم نه چې زه د یوې میاشتې لپاره لمه، خو په دغه کې چې کوم پروډکټس دي، په دغه کې چې کوم فیچرز دي، نو تاسو ته به د یوې میاشتې لپاره هغه مکمل فری وي. پرو ورژن په تاسو ته مکمل فری وي، خو تاسو نه به 200 روپۍ کټ کړي، تاسو به یې کنټینیو باندې کلیک کړي. خو زه ورته یم نه، زما نه دی په کار، زه غواړم چې فری یوز کړم. نو بس زه به راشم په دې کراس باندې به کلیک کوم. فری هم تاسې نه دی چې مطلب کمزوری دی، نه، فری کې هم پروفیشنل ایډیټینګ کېږي. خو په هغه پرو ورژن کې چې دی هغې کې بیا کمانډس زیات وي، او په فری ورژن کې بیا کمانډس زیات نه وي. همدغه شان دی موږ سره سیټینګ دی چې که تاسو غواړئ مثال په طور باندې د دې کوم پرو ورژن چې دی هغې تاسو جوین کړئ، تاسو آی ډي لرئ، ساین ان ورته شئ. همدغه شان تاسو غواړئ دوباره هغه ریسټور کړئ، تاسو کوم ورته مطلب دا جوین کړی تاسو ته دوباره هغه ریسټور کولی شئ. ویډیو سیټینګ ته چې تاسو کله راشئ نو ګوره هلته موږ سره موجود دی ویډیو ریزولوشن. نو موږ سره په 1080 پوینټ کې دی، خو زه کولی شم چې دا 220 د هم راوړم. کله چې زه په سیو باندې کلیک کوم یا ایکسپورټ باندې کلیک کوم نو ماته به ډیفالټ دغه انتخاب شوي وي، دغه چې کوم دي که نه 30 فریم پر سیکنډ او 1080 پوینټس نو پر انچ. دغه چې کوم دی که نه دا ډېر های ریزولوشن دی او دغه ډېر صفا ښکاري، صحیح ده. نو تاسو هغه ځای کې هم دا چینج کولی شئ، تاسو د 220 نه هم ورته هلته کمولی شئ. همدغه شان دی کې موږ سره دی دا فریمز دي، دغه سره مثال په طور باندې تاسو ورته چې ویډیو دې ډېره صفا وي، خو دې سره یې بیا سایز هم زیاتېږي، په سیکنډ باندې 100 فریمونه درته راشي، صحیح شوه. ځکه چې یو ویډیو نه ده، ویډیو دا د فریمز نه جوړېږي، دا د پکچرز نه جوړېږي. په دغه یو سیکنډ کې دي کې مختلف فریمونه پراته وي. ګور لکه تاسو ته چې ښکاري په یو سیکنډ کې 10 فریمونه دا درته راولي، نو هغه 10 فریمونه نه، یعنې مطلب هغه 10 پکچرونه تاسو ته ویډیو جوړېږي. همدغه شان بل موږ سره لینک ایلیمنټس ټو فریم دی. دې مطلب دا دی چې که تاسو فار ایگزامپل 2-3 ویډیو سره وستلي وي، د هر ویډیو د پاس تاسو مثال ټکس راولئ یا سټیکر راولئ، هغه به د دغه فریم سره څه وي، دې سره به لینک چې زه کله مثال په طور باندې دغه فریم ډیلیټ کړم، دغه کلیپ ډیلیټ کړم، دغه ویډیو ډیلیټ کړم، دغه وړوکی پارټ چې کوم دی یا ما کټ کړی دغه زه ډیلیټ کړم، نو دې سره به دغه ایلیمنټس هم ډیلیټېږي. خو که زه ورته یم نه، بس لینک مو سره بیا نه وي، خو دا به ډیفالټ آن وي. همدغه شان بل موږ سره څه شی دی، کلیر کیچ دی، صحیح شوه. مثال په طور باندې په دغه ځای کې د دې InShot کومه ډیټا وي، کوم دغه وي که نه، تاسو کلیر کولی شئ. چې کوم تاسو پکې د مخکې نه معلومات لرئ، مطلب تاسو دغه سافټویر لکه ما چې انسټال کړی دی نو په دغه کې ما ډېر ایډیټینګ کړی دی، معلومات پکې زه لرم، ډیټا پکې لرم، هغه زه غواړم چې هغه ډیلیټ کړم، نو دغه ځای نه ورته کلیر کولی هم شم. لینګویج هم ورته اخیستلی شي، انګلیش دی، بلې ژبې ته یې چینج. همدغه شان بل موږ سره به دې کې نیو فیچرز دي، همدغه فاین آیډیاز دي، همدغه شان کوېشن ان انسر دي. ویډیو ایډیټینګ دپاره دې باندې زه کلیک کوم، مثال په طور باندې ګوره تاسو ته ښکاري دغه پوره معلومات تاسو درکوي چې مطلب
دا سیټینګز تاسو څرنګه کولی شئ همدغه شان دی موږ سره پرو ورژن دی دې باره کې چې کوم معلومات دي په دې باندې کلیک کوم خو دا اوس موږ سره صحیح کار نه کوي ځکه چې دلته موږ سره دا پرو ورژن دی دې دپاره باید تاسو پیمنټ وکړئ همدغه شان ویډیو ټرانزیشن په کومې طریقې سره کېږي تاسو ورته شو کوئ چې دا په دغه ځای سره کېږي همدغه شان مرج کوم شان کېږي دغه شان دا تاسو ته ښیي زه راځم دلته بیک ځما نو انشاءالله دغه ټولې طریقې موږ تاسو ته پښتو ژبه کې ساده ژبه کې بیرته ښیو همدغه شان دا موږ سره د دوی خپل چینلونه او آیډیانې دي همدغه شان ادر پرایویسي انټرنل ته دوی خپل پرایویسي هم هلته موجود ده چې آیا د دوی څه پرایویسي ده څه پالیسي ده د دوی صحیح ده نو دغه به تاسو ریډ کوئ همدغه شان به زه راځم InShot you are in the latest version نو دغه زمونږ لیټیسټ ورژن دی نوی ورژن دی چې کوم موږ انسټال کړی ګوره هغه سره اوس کلیر شو همدغه شان به سره کریټ نیو دی زه کولی شم چې ویډیو کریټ کما یا فوټو کریټ کما دې کې تغییرات وکما ویډیو کې تغییرات فوټو کې تغییرات همدغه شان په کولاج کې ته کولی شي چې مختلف پکچرز یو بل سره کمباین کړي بل موږ سره دی وټز نیو په دغه ځای کې موږ سره نیو فیچرز موجود دي زه راځم دلته آل باندې کلیک کوم او په دغه ځای کې موږ سره ګوره دا آل دی خو نه زه ته چې دلته ماته هالیډې سره ته راوله دا راته پاپولر سره ته راوله همدغه شان لف خو دا موږ سره سټیکرز دي صحیح شو موږ سره سټیکرز دي زه غواړم چې یوازې ټکس زما په کار دی موږ سره ټکس دي صحیح شو په دې کې هم موږ سره به ډسپلی والا یوازې غواړي بیسک والا غواړي که هینډ رایټینګ والا غواړي کوم یو غواړي که زه ورته چې نه ماته ټول راوله نو آل باندې به زه کلیک کوم کوم یو ټکس چې ستا په کار وي کوم یو ډیزاین چې ستا په کار وي بس سمپل انلاک باندې ته کلیک کوه او دلته راځه فری انلاک باندې کلیک کوه تاسو ته به اتومیټیکلي دا انلاک کېږي خو چې کله ته نیټ سره کنیکټ وي همدغه شان زه راځم زه ورته یم چې ماته سکار وکړه چې ماته د عربیک لینګویج والا یا اردو لینګویج والا هغه راته پکې ایډ کړه زه بلته راشم زه بلته عربیک لینګویج والا ورته راولم خو دغه به ته کولی شي چې اردو کې یا پښتو کې هم ته دا بیا یوز کړي صحیح شو بس انلاک باندې کلیک کوه دا به تاسو ته اتومیټیکلي خپله انلاک کېږي بیا زه راځم دغه ځای کې موږ سره هلته مای میټیریل دی فټنس لپاره موږ سره دغه شیان غواړي چې دا ته یوز کړي دا تراولې دا ما اصل کې راوستلي دي خو تاسو یوز باندې کلیک به تاسو په ویډیو کې هم یوز کولی شئ همدغه شان سیلیبریټ لپاره صحیح شو دا هم ما پکې ایډ کړي دي سوشل میډیا لپاره چې کوم دا دي دا هم ما پکې ایډ کړي دي ما انلاک کړي دي صحیح شو همدغه شان بل موږ سره دلته ټکس دی دغه موږ سره هغه ټکس دي چې کوم موږ سره فی الحال موجود دي په انشاټ کې چې کوم زه غواړم ډیلیټ کړم زه بلته راشم په دې بکس باندې به کلیک کوم او ماته ډیلیټ کېږي صحیح شوه دې باندې مې کلیک فار ایگزامپل دا مې ډیلیټ کړو نو اتومیټیکلي هغه ماته به په انشاټ کې نه راځي زه لاړم بیک واپس د دې ځای ته رالم دا موږ سره د InShot Application یا د InShot Video Editor Introduction class next class به انشاءالله د ویډیو نه سټارټ کوو